د ځواني په هر سپرلی به مشراب څخل د ځواني په هر سپرلی به مشراب څخل په هر مس مازیګری به مشراب څخل د اختر په سبای به جنتی وم د اختر په سبای به جنتی وم د روژې په ماخامی به مشراب څخل او چې خمار خمار دیدن ته به مزړو چې خمار خمار دیدن ته به مزړو او ما به نسخل په لالی به مشراب څخل او بیگا خوب کې هم ساکی او هم مالی وم بیگا خوب کې هم ساکی او هم مالی وم په هر بوټي په هر بوټي هر نیلګي به مشراب څخل بیگا خوب کې هم ساکی او هم مالی وم په هر بوټي هر نیلګي به مشراب څخل او درې غزه جنون د دې دور حاکم وې درې غزه جنون د دې دور حاکم وې هر شیخ په هر ولی به مشراب څخل